کې د جهاد هغه جذبه واچول یو ما سره په دې کې موافق نه شولو او هر یو ویل اذنلی ولا تفتنی لیکن یو شخصیت چې هغه ما سره په دې میدان کې زمانه زیات مضبوط ودرېدو هغه څوک هغه شیخ الهند مولانا محمود الحسن رحمت الله علیه زما ورو دا یو عظیم شخصیت پیدا کړي چې نه دا ما ته یو درس راکړي چې هر قیامت پورې زړګي نیمه ما د حضرت مختلف صاحب مطلقاتهم دا حکم تعمیل دا څو کلمات می تعمیلا للحكم اکڑے و دیرطا بلبل ہمی کہ قافیہ فرشہ و دفت کہ قدی مبارک اجتماعی زمانہ څو کلمات شریک شي اللہ تعالیٰ بسلاط و زمون کولو دا دائر مشاہدتنا نصیب کی اور دی اجلاس بہترین نتائج و ثمرات اللہ تعالیٰ توقع کہ بلا عمل کی دے اسلام نظام راشی بلا عمل کی دا قرآن شریعت جائے انشی او زمین العلماء ترم سے توفیق ورکی لکا الذین امکرناهم فی الارض اقاموا الصلاة وآتوا الزکاة وامروا بالمعروف ونهوا عن المنکر وللہ عاقبۃ الامور وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین